ये जो दे मुसलसल ये दस्तूर खिदमत ये सबसे आला है मंशूर खिदमत ये जो दे मुसलसल ये दस्तूर खिदमत ये सबसे आला है मंशूर खिदमत दरख्शां सितारे है खिदमत के पैकर ये अज़्मो शुजात मोहब्बत के पैकर ये जोहदे मुसलसल के ठहरे सिपाही सदाकत दयानत अमानत के पैकर यतीमों गरीबों फकीरों की खिदमत ये कमजोर बेबस मरीजों की खिदमत ये आफत ज़दा बेसहारों की खिदमत خدمت هم دیده شکر گزاریم او یقینا منگا ټول ایکټیویټیز پر فیسبوک او میډیا هر سبانی ګورو او د خدمت چې کمیټیویټیز دي هغه ټول مرګری او ټول تنظیمونه او ټول پارټی یعنی انفرادی ته اور هم اجتماعی ته اور هم کوششونه کوي حکم چې په منظم انداز کې کیږي او په صحیح انداز کې کیږي او کوم چې د انسان یقین دی انسان ٹرسٹ دی انسان چې کوم دی په خبر باندې ایمانی چې زکم شه او کوم یازر ماشوم نه کم شه هغه به صحیح ته ورسی هغه زمونږ په خدمت باندې زیات ٹرسٹ دی بلکہ زمنگ نہ بلکہ ٹولی دنیا پاکستان کے درنا کو ٹولی انٹرنیشنلی نہ رہا وجہ منگا خدمت تا چکم دے رہا کو دعوتوں کو آگو چکم دے کیم پر جو منگا کو شکریہ ادا کو چاہو منگل دی مقرر کہ جو منگتا او دمو شمان زمنگ داری تے اجر ملا شو مقے منگل رہا کر منگ دی شکریہ ادا کو جی دل کے رالو باقی دا سیلا پا والا سر سنگ شہیدان دی منگ انشاءاللہ اجتماعی دو اگان لے کم تا پروگرام جوڑو کو خیر اگو را پارا بدا ختم قران ہم کو او این دل پارا ہم چ سمرا زمنگ نے کی زمنگ دی داری نے کی زمنگ ما شمان نے کی دار ما شمان تربیت و اسدا کیا معشومان جگہ منگ دا سعادت کو جب مستقبل کے ہم انفاق فی سبیل اللہ کئی اگر چکم اللہ فلار کی جدوجہد کے اللہ فلار کی جگہ خپل مال جان دا خرچ کئی ان شاء اللہ تعالیٰ جذبے تحت وائندہ پر ہم کو امنگ الخدمت میں رتون تعالیٰ او کا مشہور تج کر سلام پیش کروں اور زمنگ پورا مرست زمنگ پورا جگہ تعاون ان شاء اللہ دل سے رہی جزاک اللہ ڈیر میرا بھائی شکریہ منگا چکن دا گارلینڈ ماڈل اسکول اینڈ کالج ڈائریکٹر صاحب تاثرات واور او یقیناً چې دا ډېر انتہائی زبردست یو ایکټیویټی او باقی کې معلومان هم ډېر خپل